کتاکړم سندرانو غزل بدرته وې هاي هاي جانا نه پېښور میکړه بل بدرته وې سلامونه او احترامات قدرمنو افسر افغانې ما کله کله ناساپی مشایرو کې راشو کله د نیمه شپې سندرې نن به سندرې هم اورو خو د کمزوان سره د زیرک فکر سره چې زما مرکه ده هارمونیم هم پروت دی ګیټار هم په نظر راځي د بی ایس اکنامکس زده کړه کوونکی د اګریکلچر یونیورسټي نه اظهر خان را سره ناست دی ډېر خوشحاله یم چې موسیقي اوس ینګ لاټ ته راغله ایجوکیټډ لاټ ته راغله او زما هغه دردېدلې ځپلې زخمی زخمی او خواره سندره چې کله دې خلکو روچته کړه دا انګریز ته هم ورسېده دا د اردو ژبې ویناوال ته هم ورسېده دا بهر هیواد ته هم ورسېده دوی لګې دی یو ډېر لوی کنټریبیوشن کوي نن اظهر سره دا مرکه کومه چې څه خلک دا ټکونه کوي چې دغه نوي ځوانان په موسیقي نه پوهېږي ټول لپسنګ دی هغه سې کارونه نشي کولی موږ استادانو په دې باندې به تفصیلي خبرې اترې کوو اظهر جانه سلامونه ستړی مشي زړګیا وعلیکم سلام افسر افغان څنګه جوړې بالکل خیر دې زړګیا ته خی خوشاله سوکاله شکر دې شکر دې ته پی دې په دې رستیو کې ډېر زیات هټ لاړ ډېر خوند او دغه ائیډیا چرته راغلی و بس دا خو ټپی زمو پښتانه ډېر خوخی اها بس خو خلکو مینا مکړه فوک دې خلکو سره ډېر مینا کوي کنه ډېر کوي تقریبا په غزل نه زیات تر خلک لکه وختي مونږ گپ لگاو چې لکه ډیر خلک زمون په وطن کې دغه بې تعلیم دي کنه نو هغه وجه نه خلک په غزل نه پوهیږي او بل په جوړه خبره نه پوهیږي نو اسانه خبره چې ټپې زړه مودا پکې بیان نو اس کال ویلې او اس جرګې د مشران ورلې نو دغه اسانه خبرې مې او خلک به پوهیږي مشي دغه لوی واړه ټول به پوهیږي نو خدای خلکو ډیر مینه وکړه ډیر مینه اظهر جان دا راته ووایا چې د زړه سره موسیقي چې په پښتنه ټولنه کې کله د موسیقي خبره کیږي موسیقار ډیفنس یو شي ویریږي کله کله سره نورې قصې او تړل شي د مور او پلار د طرفه اظهر جان یو طرف ته خپل زده کړې هم کوي بی ایس روان دی بل طرف ته په موسیقي کې لګیا دی بل ها محنت کې ځان ستړی کو موسیقي دنیا ته په کومه جذبه باندې راغلی موسیقي خو زپار ځای کې وایم چې زما د زړه نه دغه موسیقي خو خدا او ما ته خون راکي دا زما از ا فیشن دی چې زه دغه موسیقي کوم او زوی مچ زما پښتو دغه انګریزان او دغه پنجاب وال او دغه نور خلکو پیژني چې زمو پشان ځوانان راشي تعلیم یافته لکان راشي مشران چې کومو خو سب به تعلیم او سب پکې بلا شي ډېر تعلیم یافته مشته خو خده بلا کسان رال دغه سي مونږ اوس یو چې کله سندره ریکارډ کړو کرن خان هغه اغم لګیا د کار کوي اردو او پکې انګلیش سبټایټلز پکې راځي هغه ترانسلیشن او دغه سي زمو مو سندره چې کومه بر روانه دي هغه لمونګه دغه سي کار شروع کړي دي چې دغه خلک پوي شي نو دغه وجه نه خوم هغه یو خبره ده چې زمونږ د پښتو ژبې له خدمتو کو دغه ینګستر چې کومه لکان را روان دي کم پکې دي او کوشش روان دي نو ګورو چې سکی کله کله چې د مشرانو سره کېنه مازر جانه نو هغه ستاسو دغه کار تر سي په خسترګ نه ګوري وجه سده دغه لاري بنديګي کو هغه چې دیو مهنت نه کوي یو دم په پیراشوټ راشي به یو ډېر لوی زیو نسی نو خدای خبر چې ولې په دې پزړونو کې دا خبر راځي مو خو ته ډېر احترام لرو او مينو ته لرو او باید چې تا تم پته ده نو خدای خبر پوه نه مچ ته دا موسیقي چې کوم پوه خلق ته هغه ولې په دغه سترګو ګوري کم چې زموږه ته دغه شوقي راغلي دی خو خدای دغه کوي شاباسي ور کوي چې خروانې دا دی هغه دی یعنی په کار دا و چې هغه خوشاله شي وي چې دا ټولګي زیات شو سندره زیات شو بالکل او په کار ولم دا و چې خوشاله شي وي چې یره سوک شتا چې مونږ په انګریزانو منی یا په پنجابیانو منی چې را او پښتو زمو په پښتو کې دغه ټکه دا سه ویلې شي اها نو موسیقي خو دې په سبق باندې یا په زده کړو کوم اثر نه دی کړی لکه څنګه چې په کلاس کې چته ناقابل یا کمزوري فیل شوی خو نه نه دغه وجه خو نشته او بل اکثر دا خپل خبر نه کوم سمره چې کسان دي د موسیقي سره تړلې لکان چې دي سبق وای خو به بای چې تکړه زکې چې دغه سیس چې کوم دې دا ډېر مهنت والا کار دی نو دغه نیم په نیمه میتھمټکس ته ته خو خبر همداسې نو خروانی ما قابل ډیر نه مخ نورمال ایو ایوریج روانی سي دا سي دا زر جان خبري تری بم کو د په هارمونیم غتی هم دی زبر دا سي
زما د مرکی د سی روایت نه غوړی شي څنګه چلې دا ته وای چې د نن د موسیقي د پاره आवाज انداز جامع شکل صورت د څومره اهمیت لري څومره ارزښت لري نو اولنې خبره خو د بولنس ته چې بولنس تا کې ډیر زیات دي چې تاسندره وای باید چې تا ته کسان ناشتي خبره وکړي دا غوې د مخه او اور شکل صورت هم خده او چې زکه چې ته سبا ویډیو کې چې خلکو ته خلګي چې را دا خپل الګ ته خپل سندره وای نو دغه ضروری ده دغه سره خامخا چې ستار ډریسینګ ویل ډریسینګ یې چې تیار خلکو یې چې یار خ کپڑے غوستې دي خ نارمل لکه بس پینو جامو دی اوس ناشنا رنگ چولی لکه دغه خبر نه ده سپینه کپڑے دی چولی یا سی مثال ورکوم کنه او واسکټ دی چولی خپل سپلای دی چولی خبره شروع کوم نو شروع هم دا غو د فریاد نشي چې یاره جی خراب وو سنشته دی او ختم هم په دغه شي نو دا څنګه تاسو به نه چې تاسو هم دغه قصه بیا نو دغه میوزیک چې کم دی نو دا خو خپل یو فیلډ نه دی په کار باید چې تو کارو کې خپل نور کارونه کې زیات تر خلک دا وایي چې یاره پیسې نشته را سره او مونږ دغه پروګرامونه مې نشته او دغه کوم هغه خو باید چې ځینې کسان داسې وي چې هغه که پخوا څونه خلک وو بې تعلیم وو هغوی کوله نو هغوی ته بله څه لار نه وه څه هنر یې نه وو شته دغه دغه یوه لار وه سره د موسیقۍ چې په هغې باندې به دغه کوو پیسې ګټلې نو موږ خو شکر الحمدلله زه خپل سبق هم وایم خپل پاکټ منی ما ته میلاویږي د کور نه او دغه میوزیک تا ته ما مخکې مو چې دغه زما فیشن دی زه د شوق نه کومه دا څه چې کومه ډیر ښکلی یوه نغمه ورو بیا کوم سوال نیم زما ذهن کې وي در ناغم کوم نو صبر اثر را شریکې چې خوند ور نو ازر جان زه خو ستا په ټپو باندې ډیر زیات مینه ما که هغه ټپې را سر را شریکې کوم چې دی وسته غروسته وکړي کړي دی ډیر خوښي شوې دي ارشاد یا سبق دولا سو کال ویلې اها یا دولس جرګې دم شرانو ور لیگ ما ور لیگ ما آها آها ما چیاری کل کوالا آی های ما ویچی خوی بد درن پشانتی وینا پشانتی وینا وقتا کڑم سندرانو غزل بدرت وی آی های جانا نپی خور ڈوڑے دبل خرم دعا تھا پس کو جاڑی بنا مورے میرا دا آئے ہائے وجن آوازی د ٹول کور کبھی کرو نا یا کرو نا آئے ہائے ودا خو میں زڑ دے او کابل نا دے وڈیر دی پکڑی نور پہ مکہ و ظلمو نا یا ظلمو وچی محبت نکڑے ناوی آئے ہائے ولکہ ہندو بے کلی ملوے شوے وی ناولوے شوے وی ستالی ستالی ونے دے آئے ہائے گلے سلا کوے او گلے سلا کوے زڑا میں پتا پس سرے دے آئے ہائے گلے سلا کوے وا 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 زار جان ډیر خپل موسیقي له سمره وخت ورکې ریاض لا تمرین لا نو ناس دی اکثر د شپې
پلا ٹائم مرکری را ټول شینو دغه چې نوې سندره کله ریکارډ کوو نو پاغه باندې کم اس کم سلور پینځه ګنټه روزانه ریاسل پکاری زکه چې بیا تکله وکل ورکه نو پای کې وای چې ته کلیر استانه پکې ټیونر میونر استعمال نشي ستا نیچرل आवाज روزي ډیر خب تاسو اکثر دروازه ودی او د شپې را ویخی اخیسا موسیقی رو الٹانا دا لکھا ٹول سندرغاڑی زاک سروی نما در وزی دا ٹولو دی نو دا شپی خو من کارم کو دا کریٹیویٹی دا شپی عمل دے که دا سنگ چل دے دا شپی نا دا موسیقی چکم پو خلق تیا وی خوی چی تکل سحر پاسی وقتی پنہار باندی تالری اصل پکار دے نو سحر چی مونگ پاس سنو دا غی انویسٹی مکتب تا دا غی منڈی تردی و دا غی نپس چرا شنو مونگ تا ٹائم دا غی دا ما خامی ملاو شی صحیح زوانان ایجوکیٹڈ پیغلی یا زوانان کراتلل غواړي موسیقی ته اکثر مشران خو چې تی پیغام اخلم نو غو چې را شیډر ګران دی او دا اولز د کول غواړي ویل لوی قصه ته بس پیغام ورکې د زوانان او پیغلو نو موسیقی خو د مینې سیس دی سره مینو کې او باید او سونه کسان چې مرازی راشه موست ویلکم اس مشکل لاری نشته تاسو خو به تبدنیت نه کنه خپې خو به نه وای نه مونږ به الټه اپریشیټ کوو چې را راضی شي او خو الله به اپریشیټ کوو چې خه کار کوي د پښتو ژبې له معیار او سټانډرډ معیار ساتي سکه چې الفاظ نه وي مطلب هغه ته پويږي چې سر الفاظ او خه کار کول غواړي نو موست ویلکم را دي شي زمونږ به سره خپل ټول کوشش کوو چې هغوی خلکو ته ور وښایو د خپلو چینلونه او نورو مشرانو سره انټروډیوس کړو چې یاره دا الګ تې راغلی دی او موسیقي خوښه ده او نوی الګ دی نو دا پوشکې چې دی ډېر بوست والی کنه ډېر ښه ډېر ښه درته ووایه زر جانه اخري پوښتنه مې ده بیا که کم کلام را سره شریکې ډېره به ښه وي ګنې اجازت به غواړو چې د نن نه لس یا پنځلس کاله پس به د موسیقۍ په نړۍ کې اظهر جان چیرته ولاړ وي په کوم ډګر ځان ویني نو بس خدای خبر چې پښتانه څومره مینه کوي څنګه چې دغه ما دغه ټپې ریلیز کړې وي ویډیو زما ولنې ویډیو کار خو ما ډېر مخکې نه کړی دوه زره پنځلسم نو که شپاړسم نه ما کار شروع کړی ما آڈیو سندره بور کولې نو آڈیو خو نن سبا ډېر کم ویو راځي او سبل سره دغه چینل هم خلکو نو پیژندلې اوس دغه ټپې چې ما کمې ریلیز کړې د هغې نه پس دغه تصویر چې کوم د زموږ د ملګري شاکر غزل او غم چې ریلیز کړو نو خلکو ډېره مینه وکړه او په دوه میاشتو کې دوه میلیونه وکتل شو دا ډېره لویه خبره ده بېشک لکه په دوه میاشتو کې کنه په کال کې هم نه نو دغه زه ډېر مشکور یم د دغه خلکو نو که دغه سیمینه دوی زما سره کوي نو باید زه به بیا ډېر ښه کار کوم دوی به زما نه اکسپیکټیشن چې یاره دی به مخکې څه وایي مخکې به څه وایي نو زه به ښه کار کوم نو چې ښه کار کوم باید نو خدای خبر چې مخکې به دا د اوریدونکو په مینه باندې ده چې هغه څومره مینه کوي اظهر جان په آخري شیبو کې کم داسې ستا د زړه د خوښۍ کلامي چې ته ډېر خوښې په یوازې والي کې ځان سره غږې هغه را سره شریک نو اوس خو ما څه یاد هم لري کوشش کوم چې یستا دستر گومس خمار تما نشا نشا کتلے آئی ہائی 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 لا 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 واہ او دبل پا تماشا د دنیا غمونن ات زماوے سداستاوے د دنیا نہ ٹوپک وے نہ جنگونا نہ مرگ جو بلاو بمنا ای ہائی چد سلیو فیساوے دنیا غمون نوے تزماوے زدا ساوے دنیا غمون مینا مینا وے وفاوے دنیا دنیا دستر گرپ دے عمر لندے مل یارا دا دنیا
دنیا دستر کو رب دے عمر لندے ملیارا ای های د دنیا مولانا ایت زماوے زداستا واہ د دنیا مولانا ایت زماوے زداستا د دنیا وا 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 زر جانا میسج والا ہائے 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 ٹوپک کوئی نہ جنگو نا ہائے ہائے ڈیر دغه سی یو میسج زمون دے پختنو تم پکار دی او فنکار دغه پختانه خرابول ایم شی او خطول ایم شی خیلار مر خود شی خراب لار مر خود شی کوشش وکي چې خسندري وای خشر انتخاب کې او میسجونه دغه پختنو ته پری ډیر زیاته مننه کومه قدرمنو داو ازر خان سوک چی د موسیقی دنیا ته په یو نوی جذبه په یو نوی اراده او په دغه مخه په دغه جذبه راغلی دی چې زه به یو لوی مرام لوري ته ځمه زه به د دې جنګونو نه د تیر عمر حساب اخلمه ما سره کور کې یو ټوپک دی پر رباب اخلمه د دغه فلسفې سړی به یم او زما به بیا هم دغه عرض وي چې څومره هم د موسیقی د دنیا خلک دي یا په پښتنه ټولنه کې پوهان دي دانشوران دي باید چې د دغه خلکو ډاډ جوړ شي دوی ته یو نوی الوت ورکړي دوی ته یو نوی جذبه ورکړي دا زمونږ د پیغام رسولو یوه لویه ذریعه ده د پښتنو یو پوست انځور پوره نړۍ ته رسولی شي دغه مرکه په دغه ځای باندې پای ته رسي افسر افغان ته راکړي اجازت خاد آباده او بریالي اوسئ.